پختنو ما شمانو زنن تاسو تا دیو ساده با دا کورنۍ او دا غوی د باغ کې سکول غواړم په یو سیمه کې یو څو کورنۍ اوسه دي د هرې کورنۍ ځان ته د خپلې جوسې مطابق لوی واړه باغونه وو په دغه باغونو کې منځنی باغ او د هغې کورنۍ لږ ستر وه لویه وه خو دغه کورنۍ و ساده باده نو د چاپیره باغونو خلکو به د دوی سره څه ناڅه چل ول روان ساتلو اکثر به چې د دې خوشه باغونو د خلکو سره څه مشکل پیښ شو نو دوی به منځني باغ ته راغلل او ویل چې زموږ په باغ کې حالات خراب دي مشکل دي لګم نو یو څو ورځې به تاسو سره تیرې کړو منځني باغ مالکان چونکې ساده وو هغوی به ورته هرکلی ووی او میلمستوب به یې وکړو ورځې به تیرې دي ډېر به پکې د دې نورو باغونو نه چې راغلي خلکو په دې باغ کې به پاتې شول او خبره به یې دا وکړه چې زموږ باغ کې چونکې مشکلات دي نو موږ فی الحال نشو تلی که تاسو خفه کېږئ نه نو موږ به تاسو سره پاتې شو ستاسو په دې باغ کې عاصم دا باغ ستر دی او زرغون هم دی نو موږ به ستاسو خیر دی خدمت هم کوو او چې کله زموږ د باغ حالات ښه شي نو موږ به واپس لاړ شو د منځني باغ کورنۍ چونکې ساده باده خلک ورته به وی چې پسر سترګو تاسو زموږ مېلمانی چې تر څو اوسېدل غواړئ اوسېږئ کله چې ستاسو د باغ حالات ښه شي نو تاسو لاړ شئ خیر دی همدغه حالات وو تیرېدل ورځې تیرېدې تر دې چې د منځني باغ د کورنۍ اکثر مشران چې دی نو هغه د دنیا نه لاړل همدغه شان کوم چې د نورو باغونو نه راغلیا خلکو د هغوی مشران هم چې دی نو د دنیا نه لاړل کشران وی چې دی نو په منځني باغ کې خپل حق ګڼل شروع کړل ورځې تیرې دي که چېرته د منځني باغ په کورنۍ کې به څوک داسې را پیدا شو چې هغه به د دې خوشه باغونو نه راغلي خلکو ته داسې ووي چې یاره دا باغ زموږ دی او د دې په هر څه باندې اولنی حق زموږ دی نو دا د نورو باغونو نه چې کوم خلک راغلي وو دوی به راجم شول او پوی بشول چې د یاره که داسې حالات شي نو دا ټول به موږ وباسي نو یو ځای بشول او داسې پروپیګنډا به شروع کړه چې یاره کم کس غږ پورته کړی دی هغه تعصبګر دی
آغا نفرت خورئی آغا چې دینو جنگ او جدل کئی آغا ظالم دے نہ په اسلام کې د سشت دا ټول از مکہ او دا د سید الله دا پلانې دیګړیو پدې کې چا خپل او پردی را وستی نو چا چې بعد منځري کورنۍ کې غق پور تکړو هغه غریب با خپل کورنۍ کې کسترګې ګرځېدو چې خپل کورنۍ بم بیا غته وی چې راته تا غلط کار کړی دی او دا هو زمونږ میلمانه دي زمونږ رونه دي او تا دوی چې دی نو تا دوی ته پس پک نظر وکتل د میلمه سره څوک داسې نه کوي نه کوي اخر دا چې دا خبره به خبره اوږدېده وخت اوږدېدو تر دې چې دوی به اول ځان د منځني باغ هغه مال حال کې چې دی نو ځان حقدار ګڼلو تر دې چې وخت تېرېدو دوی په هغه منځني باغ کې بیا دا کم چې دا نور باغونو نه راغلي خلکو ځان یې شریکوال جوړ کړو چې نه دا د شریکي باغ دی او دا ټول یو شان دلته کې به د ټولو حق دی تر دې چې د منځني باغ خپل خلک چې دي د دې کور د منځني باغ د کورنۍ خپل خلک چې د دې باغ مالکان چې وو نو هغه د نور په نورو نورو د نورو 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 خلکو چې دی نو نوکران شول نور نور ځایونو کې دا چاکران شول څوکیداران شول ډرایوران شول خو د دغه نورو باغونو نه چې کوم خلک دې منځني باغ ته راغلي وو هغه د دغه منځني باغ شریکوال مالکان جوړ شول او هغوی په دغه منځني باغ کې مزی کولې یو ورځې د دغه منځني باغ یو کس چې دی د دغه راغلیا باغونو د کسانو سره ناستو او پښتنه دغه یو کس نوکړه چې یاره دغه پلانې باغ چې دی دا د چا دی نو هغه یو پکې وته غږ وکړو چې یاره دا خو زموږ د کورنۍ دی بیا دې کس د منځني د باغ دې کس ہوئی چې یاره دا بل باغ د چا دی بل وته چې دا زموږ د کورنۍ دی دغه شانتې د ناستو ټولو ګیر چاپیره خپل خپل باغونه هغه ته وښودل چې دا زموږ دی نو دته نه پښتنه وکړه چې نه دا باغونه یوازې ستاسو دي که په دې کې تاسو سره مونږ هم شریک یو وی چې نه دا خو زموږ د کورنۍ ځان ته باغ دی دا خو دغه نه دی نو دوی وی چې یاره دا ټول باغونه چې دي نو دا ستاسو خپل خپل دي نو دا باغ چې دی دا بیا زموږ باغ چې دی نو دا د شریکی څنګه شو د راغلیا باغونو کسانو یو بل ته وکتل او پوه شول په جواب کې د منځني کس دی منځني کورنۍ دی کس ته وویل چې تعصب مه خوروه دلته نفرت مه خوروه او دا د شریکی کور دی اته نه بیا پوښتنه وکړه چې یاره چې ستاسو کم باغ دی هغه د شریکی نه دی خو زموږ دا باغ چې دی د شریکی دی د دې د څه وجه ده مونږ ستاسو نه ستر یو په کورنۍ کې ستر یو مونږ چې دی نو دغه یو بیا زموږ باغ چې دی نو هغه د ټولو دی او ستاسو باغ چې دی ځانته دی دا خو کم کار شوی دی خیر اغوی بیا هم دغه شروع کل شهره ته تعصب خورې او ته نفرت خورې او ته چې دینو جنگ پیدا کړي ته جدل پیدا کړي ته چې دینو د خاورې ته بنا ختمې لګیا د خاورې خیر خو دغه د منځني کورنۍ دغه کس چې نو دا په سوچ کې شو او دغه ځینې لاړو خپل کسانو سره کېناستو خپل کسانو سره خبرو کا خپلو کسانو ورته وی چې نه داسې مکوا دا خو دغه دی خو
د بیا بیا کوشش شروع کو د نورو کوم د دغه د باغونو د خلک چې په دغه منځنی باغ کې اوسېدل نو هغه کوشش دا وکړه د دغه کس چې د خپل کورنۍ په سترګو کې ټټکی مختورنی کی هغه د یو تعصب گر او نسل پرست او سسته چې دی نو هغه مشهور کو خو دغه کس زلو نه بیللو او د خپل کورنۍ یو یو کس سره یې دا خبرې شروع کړې چې زمونږ کشران چې دی زمونږ د کورنۍ کشران چې دي په خپل مال حال کې چې دی پردی نی نو کرای نه کوي پردی چاکریانې کوي پردی پردی ډریورانې کوي پردی سوکیدارانې کوي او زمونږ په خاوره چې کوم نور راغلیا خلق تی هغه مزې کوي زمونږ په دې باغ کې چې دی د دې په وسایلو هغه مزې کوي اخر دا چې رورو یو یو کس وختونه تیرېدل کلونه تیرېدل یو یو کس د دې کس سوچ اغستو د دې دا خبرې زړه ته کوزېدې او داسې وخت راغو چې بیا دغه کس په دغه منځني باغ منځني کورنۍ کې چې دی نو یوازې نو او هغه حالات هغه طرف ته لاړل چې د منځني کورنۍ خلق راویښ شول او خپل اولنی حق یې چې دی نو ترلاسه کړو او د نورو راغلو باغونو نه چې کوم راغلي خلکو کسانو نو هغوی ته یې ښکاره وویل چې یاره ستاسو خاوره ستاسو باغ ستاسو برخه معلومه ده دا برخه چې ده دا باغ چې دی نو دا زموږ د کورنۍ دی او په دې باندې اولنی حق چې دی د دې په هر څه اولنی حق چې دی نو دا زموږ د کورنۍ دی تر دې چې دا هغوی مسلسل محنت دا هغوی چې دی نو مسلسل کار چې دی رنگ روړو او د منځني باغ مالکان چې دی نو اخر د خپل باغ واپس اصل مالکان شول پښتنو ماشومانو تاسو خبر یې چې دا دغه ساده باده کورنۍ څوک وه او څوک ده دغه ساده باده کورنۍ دا پښتانه دي او دا چاپیره باغونو والا خلق چې راغلي وو او بیا شریکوال جوړ شول دا په پښتنه خاوره پنجابیان ازبکان تاجکان دا ټول اوس تاسو په دې خبره باندې ځان خبر کړئ چې دا امونا تر اباسینه دا خاوره چې ده نو دا د پښتون قوم باغ دی د پښتون قوم برخه ده دا باغ به تاسو خپل ساتئ د دې خصمانه به تاسو کوئ د دې اولنی حق به تاسو ځان سره ساتئ په دې خاوره په دې باغ به اولنی حق تاسو خپل ثابت ساتئ یقیناً چې دا مونږ تر اباسینه په دې پښتنه خاوره د دې په ټولو وسایلو سرکاري چوکونو کرو اولنی حق د پښتون قوم او د پښتو ژبې دی دومره یاد ساتئ چې تر څو یو جوګه پښتون ځوان هم بیروزګار وي تر هغې د دې خاورې په ټولو سرکاري چوکو او نوکرو اولنی حق د پښتنو ځوانانو دی الله دې وکړي چې زما په دې کیسه ستاسو سر خلاص شي او تاسو
خپل خورا خپل باغ او نه حق ثابت وساتي ثابت کړی الله متل خادو بار لرا الله پمان